Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Class 9th Biology Chapter number 3 Biodiversity Lecture number 14. Distinguishing characteristics of 5 kingdoms. Come 5 kingdoms the kingdom monera, kingdom protista, kingdom fungi, kingdom plantae or kingdom animalia. No the three characteristics monga one by one per detail bandi per table ke discuss kidi. په دې ټیبل باندې چې تاسو پوه شوئ تاسو 5 واړه کینډمز به یاد شي او هر قسم ام سی کیوز چې راځي نو تاسو به هغه ټیک کولی شئ. دلته مونږ لیکلی دی کینډم، نو دا ټوټل کینډمز دي. دلته مونږ لیکلی دی سیل ټایپ، نو دې کې مونږ ته پته لګي چې یاره پروکیریاټیک دی یو ارګینیزم که یوکیریاټیک دی، د دې نه علاوه یونی سیلولر دی که کالونیل دی که ملټي سیلولر دی. دغه شانتي دلته مونږ لیکلی دی نیوکلیر انولپ. د نیوکلیر انولپ نه مطلب دا دی چې نیوکلیس، نو په چا کې نیوکلیس شته او په چا کې نشته هغه هم دلته لیکلي دي. دلته مونږ سیلوال لیکلی دی چې آیا په چا کې سیلوال شته او په چا کې نشته، او که فرض که په چا کې سیلوال شته نو هغه د څه نه جوړ دی. او دغه شانتي زمونږ سره موډ اف نیوټریشن چې یعنی مطلب یو ارګینزم اټوټرافیک دی، خپل خوراک په خپله تیارولی شي، او که نه هیټروټرافیک دی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی. نو مونږ راځو کینډم منیرا. کینډم منیرا ته که وګورئ تاسو نو دې ته کینډم پروکیریاټي هم وایي. په دې کې زموږ سره پروکیریاټیک سیل ټایپ وي، سیل ټایپ پکې پروکیریاټیک وي، په دې وجه باندې دې ارګینزمز ته پروکیریاټس هم وایي. ټیک ده. د دې چې کوم ارګینزمز دي نو مطلب پروکیریاټیک خو دي، سیل خو پروکیریاټیک دی، خو مطلب دا دی چې آیا دا د یو سیل نه جوړ وي که نه د ډېر سیل نه جوړ وي. نو یونی سیلولر پکې هم شته، بیکټیریا یې اگزامپل دی. د دې نه علاوه کالونیل پکې هم شته، ناسټا کې اگزامپل دی. کالونیل دې ته وایي چې ډېر سیلز په یو ځای باندې اوسېږي، څه سیلز یو کار کوي، څه سیلز بل کار کوي او څه سیلز بل کار کوي، خو ملټي سیلولر نه وي. په کالونیل او په ملټي سیلولر کې ډفرنس شته، په دې باندې مونږ یو لیکچر اپلوډ کړی دی، تاسو هغه کتلی شئ. کالونیل کې هم ډېر سیلز وي، په ملټي سیلولر کې هم ډېر سیلز وي، خو په دې دواړو کې ډفرنس شته. ملټي سیلولر ایډوانس قسم دی او کالونیل چې کوم دی نو دا لږ لو قسم دی. ټیک ده. نیوکلیر انولپ نه مطلب دا دی چې نیوکلیس، نو په دوی کې نیوکلیس ابسنټ وي، په دې وجه خو ورته مونږ پروکیریاټیک سیل وایو. پرو مطلب بیفور او کیریان مطلب نیوکلیس، یعنی مطلب دا دی چې نیوکلیس په دې سیلز کې په دې ارګینزمز کې لا نه و راغلی. دا هغه سیلز دي، دا هغه ارګینزمز دي چې دا زمونږ سره د نیوکلیس د راتللو نه مخکې موجود وي. ټیک ده. دغه شانتي که سیلوال له مونږ راشو نو سیلوال چې کوم دی نو د دوی د میورین نه جوړ وي. میورین څه څیز دی؟ دا د پالیسکرایډ او د امینو ایسیډز نه جوړ وي. په دې وجه باندې دې ته پیپټایډو ګلایکن هم وایي. ټیک ده. پیپټایډو مطلب دا دی چې پیپټایډ باند وي په امینو ایسیډ کې، او ګلایکن پالیسکرایډ یعنی شوګر کاربوهایډریټ ته وایي. په دې وجه باندې زموږ سره چونکې میورین د پالیسکرایډ او د امینو ایسیډ نه جوړ دی، په دې وجه باندې دې ته پیپټایډو ګلایکن هم وایي. ټیک ده. د دې نه علاوه که مونږ یې موډ اف نیوټریشن له راشو چې خوراک څنګه حاصلوي کینډم منیرا والا ارګینیزمز، نو خوراک دوی داسې حاصلوي چې اټوټرافیک پکې هم شته، یعنی مطلب خپل خوراک په خپله هم تیارولی شي. لکه څه بیکټیریا داسې دي چې په هغوی کې کلوروفیل موجود دی، خپل خوراک په خپله تیارولی شي، او سیانو بیکټیریا چې کوم دی نو دا خو خپل خوراک په خپله تیارولی شي. څنګه چې دلته هم مونږ ووایو چې کالونیل اگزامپل ناسټاک دی، دا ناسټاک هم د سیانو بیکټیریا یو جینس دی. ټیک ده. هیټروټرافیک پکې هم شته، یعنی مطلب څه بیکټیریا داسې دي چې هغه خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، په بله څه طریقه باندې خوراک کوي. دویم نمبر دی زموږ سره کینډم پروټیسټا. کینډم پروټیسټا کې زموږ سره چې کوم دی سیل ټایپ دا دی چې دا یوکیریاټیک سیل دی په دې کې. بس صرف پروکیریاټیک یو کینډم دی زموږ سره کینډم منیرا. نور چې دا څومره کینډمز دي نو په دې کې به زموږ سره څه وي؟ یوکیریاټیک سیل وي پکې. ټیک ده. اوس یوکیریاټیک سیل خو دی ټیک ده، خو مطلب آیا زموږ سره ارګینزمز په دې کې یونی سیلولر شته؟ نو بالکل په دې کې زموږ سره یونی سیلولر شته، لکه امیبا، پیرامیشیم، یوګلینا، کلیموډوموناس، پلازموډیم، دا چې کوم دی نو د دې اگزامپلز دي د یونی سیلولر. که مونږ کالونیل له راشو نو کالونیل پکې هم شته، والواکس د هغې اگزامپل دی، او سمپل ملټي سیلولر پکې هم شته، یعنی مطلب سیویډز نه دي، سمندري ګیاګانې، براون الجی، کیلپس وغیره چې کوم دی د دې اگزامپل دی. نیوکلیر انولپ په دې کې پریزنټ دی، نیوکلیس بالکل په دې کې شته، ځکه خو مونږ وایو چې دا یوکیریاټیک سیل دی. ټیک ده. نیوکلیس او ممبرین باونډډ ارګانیلز لکه مایټوکانډریا، ګالجی باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم پکې شته. نیوکلیس په خپله هم یو سیل ارګانیل دی. ټیک ده. خو چونکې دا پرامیننټ وي، ډېر زیات واضح وي، غټ وي، نو په دې وجه باندې مونږ وایو چې نیوکلیس اینډ ادر ممبرین باونډډ ارګانیلز
حالانکه د نیوکلیس په خپل هم یو ارګانیل دی. ټیک ده. ها سلوال لکه مونږ راشو نو سلوال په پروټیست کې پچا کې پریزنٹ وي او پچا کې نوی پریزنٹ، او چې پچا کې پریزنٹ وي نو ویریس ټایپس د مختلف قسم کمپاونډز نه چې کوم دی نو جوړ وي. پچا کې چې ایبسنٹ وي نو هغه کې زموږ سره راځي امیبا، پیرامیشیم او پلازموډیم. په دوی کې سلوال نه وي. او پچا کې چې پریزنٹ وي نو هغه کې مونږ وایو چې مختلف قسم وي کنه، ویریس ټایپس. لکه مطلب ډایټمز چې کوم دی نو په دوی کې د سیلیکا نه جوړ وي، ډاینوفلیجیلیټس او گرین الجی کې د سیلولوز نه جوړ وي، یوګلینا چې کوم دی نو په دې کې د پیلیکل نه جوړ وي، او ریډ الجی چې کوم دی نو په دې کې د ایګر او کیراجینان نه جوړ وي، او براون الجی چې کوم دی نو په دې کې د سیلولوز او د الګین نه جوړ وي. ټیک ده. نو مطلب مختلف ارګانیزمز کې د مختلف سیزون نه جوړ وي. په دې کې چې کوم موډ اف نیوټریشن دی نو هغه فوټوسنتیټیک یعنی اټوټراپیک پکې هم شته، خپل خوراک په خپل هم تیارولی شي، لکه براون الجی، ریډ الجی، گرین الجی، لکه مطلب کریمرومناس او والواکس وغیرہ چې کوم دی نو دوی کې کلوروفیل، کلوروپلاست شته، خپل خوراک په خپل تیارولی شي. نو دې ته موږ اټوټرافیک وایو یا ورته فوټوسنتیټیک وایو. او زموږ سره چې کوم دی نو هیټروټرافیک په دې کې هم شته، یعنی مطلب چې خپل خوراک په خپل نشي تیارولی، لکه امیبا، پیرامیشیم، پلازموډیم وغیرہ چې کوم دی نو دا انیمل لایک پروټیست دی، دوی خپل خوراک په خپل نشي تیارولی. آر کمبینیشن اف دیز یعنی مطلب د اټوټراپیک او د هیټروټراپیک د دواړو کمبینیشن پکې هم شته. د دې مطلب سره د دې مطلب دا دی چې یوګلینا یو داسې پروټیست دی چې د نور د رڼا په موجودګۍ کې دوی فوټوسنتھسس کولی شي، خپل خوراک په خپل ځان له تیارولی شي، خو چې نور کله نه وي موجود نو دوی بیا د دې نور ارګانیزمز په شانتي خوراک سیل ته دننه کوي، تیاری نه تیار کړی شوی خوراک خوري. نو مطلب اټوټرافیک نیچر هم شو کوي او هیټروټرافیک نیچر هم شو کوي. په دې وجه باندې موږ وایو چې کمبینیشن اف دیز. ٹھیک ده. یوګلینا د دې اگزامپل دی. بل دی زموږ سره کینډم فنجای. کینډم فنجای یوکریاټیک سیل دی. موږ وایو چې پروکریاټیک سیل صرف په کینډم منیرا کې دی، نو ټول یوکریاټیک سیل دی. نو کینډم فنجای کې یوکریاټیک سیل دی او یونی سیلولر ممبرز په دې کې هم شته، یعنی مطلب ییست د دې اگزامپل دی، او ملټي سیلولر په دې کې هم شته، لکه مشروم چې کوم دی خریړی نو دا د دې اگزامپل دی. ٹھیک ده. ملټي سیلولر په کې هم شته. نیوکلیر انوالپ نیوکلیس لکه مونږ راشو نو بالکل چې یوکریاټیک سیل دی نو نیوکلیس په کې پریزنٹ وي. ٹھیک ده. د دوی چې کوم سیلوال مونږ راشو نو سیلوال په دوی کې پریزنٹ وي او دا د کایټین نه جوړ وي. کایټین سیسیز دی، دا یو قسم پالیساکراید دی. ٹھیک ده. مطلب څنګه چې سیلولوز یو پالیساکراید دی، کاربوهایډریټ دی، د شانتي کایټین هم یو پالیساکراید دی، کاربوهایډریټ دی. کوموډ اف نیوټریشن لرا شو خوراک څنګه کوي نو دا هیټروټرافیک دی. په دوی کې کلوروفیل نوی فوټوسنتھسس پکې نشي کولای، خپل خوراک په خپل نشي تیارولی، په دې وجه باندې دې ته موږ هیټروټرافیک وایو. ٹھیک ده. کومه کینډم پلانټي لرا شو نو کینډم پلانټي کې زموږ سره یوکریاټیک سیل وي او دا ملټي سیلولر وي، یعنی مطلب د ډیر سیلز نه جوړ وي. یونیک سیلولر پلانټ سره هم نشته. پلانټس ته همیشه د پاره ملټي سیلولر وي. نیوکلیر انوالپ یعنی نیوکلیس په دوی کې پریزنٹ وي. او کومه سیلوال راشو نو سیلوال په دوی کې پریزنٹ وي، د سیلولوز نه جوړ وي. سیلولوز یو قسم پالیساکراید دی اینڈ ادر پالیساکرایډز، او د سیلولوز نه علاوه نور پالیساکرایډز پکې هم وي، لکه هیمی سیلولوز او پیکټین وغیرہ چې کوم دی نو دا هم په دوی کې پریزنٹ وي. خو مین چې کوم سیز دی نو هغه سیلولوز وي. ٹھیک ده. کوموډ اف نیوټریشن خوراک څنګه کوي نو پلانټس فوټوسنتھیټیک وي، مطلب فوټوسنتھسس پکې کوي، خپل خوراک په خپل تیارولی شي، او چې کوم ارګانیزم خپل خوراک په خپل تیارولی شي نو هغه ته موږ اټوټرافیک وایو. نو مطلب پلانټس اټوټرافیک دي. ٹھیک ده. لاست نمبر زموږ سره دی کینډم انیمالیا. کینډم انیمالیا هم یوکریاټیک سیل وي او انیملز هم همیشه د پاره ملټي سیلولر وي، یعنی مطلب یونی سیلولر انیملز نشته. که تاسو وایئ چې امیبا، پیرامیشیم، پلازموډیم وغیرہ نو ګورئ دا انیمل لایک پروټیست دی، دا په کینډم پروټیسټا کې راځي. یونی سیلولر انیمل لایک پروټیست دی. او چې کوم زموږ سره انیملز دي انیملز به همیشه د پاره ملټي سیلولر وي، یونی سیلولر انیملز نشته. ٹھیک ده. چې کوم د دوی نیوکلیس دی نو نیوکلیس په دوی کې بالکل پریزنٹ وي، ځکه خو موږ وایو چې یوکریاټیک سیل وي پکې. او که سیلوال موږ د دوی راشو نو سیلوال په انیملز کې ایبسنٹ وي. د دې چې کوم اوټر موست باونډري وي نو هغه زموږ سره سیل ممبرین وي. سیلوال په دوی کې ایبسنٹ وي. په موږ کې سیلوال نشته، زموږ په سیلز کې د غواګانو ګړو چیلو وغیرہ په هغه کې هم نشته. ٹھیک ده. کومه نیوټریشن لراشو نو نیوټریشن دا دی چې مطلب په موږ کې کلوروفیل نشته، موږ فوټوسنتھسس نه کوو، خپل خوراک په خپل نشو تیارولی، په دې وجه باندې سوی هیټروټرافیک.